د صلاحکار وزیر او ننګرهار والی محمد غلام منګل په مشرۍ د اداري مجلس غونډه ترسره شوه چې پکې د کرنې او مالدارۍ ادارې د ترسره شوو فعالیتونو روانو کړنو او پلانونو په اړه د معلوماتو د شریکولو ترڅنګ د بټیکوټ او نازیانو ولسوالۍ ستونزې د حل په موخه واورېدل شوې. ننګرهار والی محمد غلام منګل د خپلو خبرو پر مهال مسؤلینو ته سپارښتنه وکړه چې د خپلواکۍ د 98مې کلیزې د خیل نمانځنې په موخه په خپلو ادارو کې د چمتووالي ترڅنګ د ولایت په کچه د نمانځنې په موخه په ټاکل شوو ټوکی په ښه توګه فعالیتونه ترسره کړي. نوموړي همدارا ټولو مسؤلینو ته سپارښتنه وکړه تر څو په ملي کچه د ګمارنې په موخه د کانکور ازموینې لپاره د خپلو ادارو خالي بستونه دولت مقام بشري سرچینو ادارې سره ژر تر ژره شریک کړي. د دې ناستې په ترڅ کې د بټیکوټ او نازیانو ولسوالانو د اړوندو ولسوالیو بېلابېلې ستونزې د حل په موخه شریکې کړي چې د کلو پراختیا، کرنې او مالدارۍ، عامې روغتیا، ښځو چارو، پوهنې او یو شمېر نورو ادارو رئیسانو له لورې په یاد ولسوالۍ کې د خپلو فعالیتونو د شریکولو ترڅنګ د نوو پروژو چارو ترسره کولو په برخه کې ژمنې وکړې. د اداري مجلس په دې اوونیزه غونډه کې د کرنې او مالدارۍ ادارې رئیس رفیع الله رحیمزي د خپلو ترسره شوو فعالیتونو تر کار لاندې پروژو او راتلونکو پلانونو په اړه ګډونوالو ته برابر شوی پرزنټیشن وړاندې کړ. نوموړي د جوړو شویو ودانیو، چرګانو او کبانو روزنې او تولید ترملو ویش، جوړ شویو سربندونو، باغونو، زعفران مروج کولو او یو شمېر نورو برخو کې د لسګونو تطبیق شوو او نوو پروژو په اړه معلومات ورکړل. ټاکل شوي د اداري مجلس په راتلونکي غونډه کې هم دوه تنه ولسوالان د خپلو ولسوالیو ستونزې د ادارو مسؤلینو سره د حل په موخه شریکې او د کانال رئیس د خپلو کړنو، پلانونو او ستونزو په اړه برابر شوی پرزنټیشن وړاندې کړي.